السلام علیکم ملګرو ښکاریږي داسې چې الله پاک ګټه د عمران خان په مقدر کې لیکلې ده د اعظم خان اعترافي بیان مخې ته راغی او څنګه دې بیان جاری کول سره حکومت په خپله باندې پسو شو د عمران خان مخالفین عمران خان پساول غواړي خو د دې بیان نه پس هغوی په خپله په دې کې پساویدي شي په عمران خان باندې کم دوه غټ الزامات لګي او هغه الریډي په دې الزاماتو کې سرخرو دی د هغې چې کم ویډیو ثبوتونه دي هغه به تاسو ته مخې ته ږدم خو د هغې نه مخکې تاسو ټولو ملګرو ته دا ریکویسټ دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او د امریکې نه چې کوم سایپر راغلی او د هغې باره کې تاسو خپله څه رای لرئ خپله رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ په عمران خان باندې ډېر زیات الزامات لګي د عمران خان چې کوم پرسنل سیکرټري دی اعظم خان هغه په د هغه اعترافي بیان چې دی هغه مخې ته راغلی دی او تاسو ته پته ده چې اعظم خان د تیرو دوه میاشتو نه لاپته د اسلام آباد چې کوم پولیس دی هغوی په عدالت کې دا بیان ورکړی دی چې یاره د اعظم خان چې کوم میسنګ اف آی آر دی هغه موږ درج کړی دی د هغې دپاره موږ کوششونه کوو د هغه د بازیابۍ دپاره او د هغه ذمهداري چې دا یو ادارې هم نه اغسته اوس اعظم خان چې دی اچانک مخې ته راغلی دی په عمران خان باندې الزامات لګولی دي او مجسټریټ ته یو بیان جمع کړی دی هغه بیان دا دی چې یاره د امریکې نه کم سایفر راغلی نو هغې کې هیڅ حقیقت نشته عمران خان صرف د خپل سیاسي مقصدو دپاره هغه استعمال کړ په هغې کې پاکستان ته دمکي نه وه ورکړی شوې او د تحریک عدم اعتماد نه بچ کېدو دپاره عمران خان هغې له د بیروني سازش نوم ورکړ او عمران خان دا وویل چې یاره دې له به زه غلط رنګ ورکړم او په پاکستان په عوامو کې به یو بیانیه جوړ کړم او عمران خان د دې نه موږ ډېر زیات منې کړ خو هغه د منې کېدو باوجود دې له یو سیاسي رنګ ورکو او دې نه سیاسي فایده واغسته او بیا چې کله موږ د عمران خان نه سایفر چې دی هغه دوباره وغوښتو نو عمران خان موږ ته دا وویل چې یاره هغه سایفر چې دی نو هغه روک شوی دی اوس حامد میر په دې باندې خپله یو ډېره زیاته غټه سټوري بیان کړې ده خو د هغې مقصد دا و چې یاره عمران خان دا سایفر چې دی نو هغې پټ کړی دی اوس عمران خان باندې کم دوه غټ الزامات لګي یو پکې دا الزام دی چې یاره عمران خان غلطه بیانیه جوړه کړه دویم پکې دا الزام دی چې یاره عمران خان سایفر چې دی نو هغه روک کړی دی یعنی آفیشیل سیکرټ ایکټ خلاف ورزي یې کړې ده عمران خان په دې باندې خپل څه رد عمل شو کړی دی دا ویډیو تاسو وګورئ आजम खान एक ईमानदार आदमी है जब तक उसके मुंह से नहीं सुनूंगा मैं नहीं मानूंगा कुछ عمران خان دا وویل چې یاره اعظم خان چې دی هغه یو ایمانداره سړی دی او څو پورې چې د هغه د خولې نه ما دا نی اورېدلې دا کم بیان چې اعظم خان ورکړی دی دا چې ما د هغه د خولې نه نی اورېدلې زه په دې باندې یقین نه کوم اوس عمران خان باندې کم دوه الزامات لګي تاسو ته ما وویل چې یو الزام پکې دا دی چې یاره هغه غلطه بیانیه په دې سایپر باندې جوړ کړه او دی وویل چې یاره د امریکې سازش دی امریکې پاکستان ته دمکي ورکړې ده نه د هغه چې کم ویډیو ثبوتونه دي هغه هم تاسو ته مخې ته ږدم او سایپر چې دی نو روک شوی د هغې چې کم ثبوتونه دي څنګه په دې دواړو الزاماتو کې عمران خان سرخرو دی نو اوس چې کومه غلطه بیانیه دا الزام پې لګي چې یاره غلطه بیانیه عمران خان جوړه کړې د هغې ثبوت څه دی شهباز شریف په خپله باندې قومي اسمبلی کې ولاړو او هغه تقریر کې دا وویل چې یاره کم سفیر دا خط لیکلی دی هغه موږ ته دا وویل چې یاره دمکی آمیز گفتگو چې دا نه هغه په دې کې شوې ده موږ ته شوې ده نو اوس خو دا دې نه خوا ووته چې یاره عمران خان غلطه بیانیه جوړه کړه چې امریکې پاکستان ته دمکي ورکړې ده د هغې چې کوم ثبوت دی هغه دا دی بل ډي جي آی سپي آر چې کوم بیان ورکړی دی نو هغه هم د دې یو ثبوت دی دا بیان څه دی دا تاسو وګورئ गई है उस सलामिये में लिखा हुआ है कि जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ है सो उसके ऊपर डिमार्श दिया जाता है दैट इज अ डिप्लोमेटिक प्रोसीजर और उसी के ऊपर जैसे मैंने कहा कि जो यही वो अल्फाज हैं जिनके ऊपर अग्री किया गया और उनके मुताबिक डिमार्श दिया गया دا بیان تاسو واورید د کې ډي جی آی سپي آر په خپل باندې ویل دي چې یاره د کې کم الفاظ استعمال شوي دي پر سایفر کې نه هغه ډیپلوماټیک نه دي او په دې باندې مخبل احتجاج هم ریکارډ کړی دی نه دا بیانیه چې یاره عمران خان په دې باندې غلطه بیانیه جوړه کړه د خپل سیاسي مقصد دپاره استعمال کړ نه دا خو بالکل د دې نه چې کم وزن دی هغه ختم شو اوس بل هغه باندې دا الزام لګي او چې کم غټ الزام دی نو هغه دا دی چې سایفر یې روک کړی دی او مقصد یې دا دی چې عمران خان باندې آفیشیل سیکرټ ایکټ لګي د هغې کې دته سزا وشي نو اوس رانا ثناء الله څه بیان ورکړی دا تاسو وګورئ नहीं सैफर गायब होने की बात नहीं है सैफर जो है वो वजारत खारजा में मौजूद رانا ثناء الله دا بیان ورکړی چې نه نه د سایفر د روکېدو چې کومه خبره ده نو هغه غلطه ده سایفر چې دی هغه هم اوس هم وزارت خارجه کې پروت دی بل اړخ ته د حامد میر او نجم سیټي دا ټویټ سي په اسکرین باندې تاسو ته ښکاري دا تاسو وګورئ هغوی هم دا ویل دي چې یاره موږ سره د دې کاپیانې موجود دي بل اړخ ته چیف جسټس اف پاکستان ته هم د دې کاپي لیږلې شوې وه نو اوس دا خبره چې سایفر عمران خان روک کړی دی نو که چېرې عمران خان روک کړی وي نو رانا ثناء الله په خپله باندې دا وویل چې یاره وزارت خارجه کې موجود دی او بل اړخ ته حامد میر او نجم سیټي دا وویل چې یاره موږ سره کاپیانې د هغوی نه د کاپیانې واخلي بل اړخ ته چیف جسټس اف پاکستان سره هم د دې چې کوم
کاپی ده نه هغه موجوده ده او کله آزاد تحقیقات وشي نو اوس دا دواړه بیانیې چې دي دا خو الریډي د پنځوي کم ویډیو ثبوتونو هغه تاسو ته مخکې کېښودل چې عمران خان دې کې څنګه سرخرو شو. اوس چې کوم سوالات اوچتېږي نو هغه دا دي چې یاره اعظم خان خو د نن نه 2 میاشتې مخکې لاپته شوی دی چاته هم پته نه وه نو څنګه هغه اچانک د مجسټریټ مخې ته راغی او دا بیان یې ریکارډ کړ نو هغه او اوس هغه کوم ځای کې دی دا هم چاته پته نشته. اوس داسې ښکارېږي چې یاره اعظم خان دا بیان ورکړ ځان یې خو د دې خلکو نه خلاص کړ خو دا بیان یې ورکړ خو چې دا بیان د ده نه چا اغوستی دی نو هغه خلکه په دې کې پساویدی شي او ډېر زیات پساویدی شي. خو ګورو چې راتلونکي ټیم کې د دې تحقیقات کیږي نو څه رنګ به راوړي. ټول اپډیټس به انشاءالله په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم. دا ویډیو مخکې ملګرو سره لازما شریکه کړئ او تاسو خپله قیمتي رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. د الله په امان.